د کندهار خلق د پاکستانی پوجانو پر ضد بلاخره راپاسیدل. پاکستانی پوجانو کندهار کې سوغختل څنګه تاسیسات ور ونړیدل. ویډیو ګوري او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشي. د کندهار په سپین بولدک کې یو ځل بیا خلکو پر ډیورن پر ذکر کړي دا غزن تار تر تیرولو مخنیوي کړی دی. پاکستانی ځواکونو نن یو ځل بیا هڅه کړې چې د سپین بولدک ولسوالۍ اړوند د لخمان عثمانزی، عبدالله کنډک او ځینو نورو کلیو په ساحه کې اغزن تار وغځوي، خو د خلکو او امنیتي ځواکونو لخوا یې مخنیوی شوی دی. پاکستان په افغان خاوره سرحدي ولایتونو کې اغزن تار تیر کړی، هغه ډول چې لازمه د افغان حکومت یې پر وړاندې غبرګون نه دی ښودلی، خو د سیمې اوسیدونکو یې مخنیوی کړی دی. وخت نا وخت پاکستان هڅه کوي چې د افغانستان په سرحدي ولایتونو کې خپل اغزن تار تکمیل کړي، خو د افغان غیرتي ولسونو لخوا ورته سخت جواب ورکول کیږي. سو میاشتې وړاندې د ننګرهار ولایت په خوږیاڼۍ ولسوالۍ کې هم پاکستانی ځواکونو ته ډیر غاښماتوونکی جواب ورکړل شو. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوه، ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ.